نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان صدق الله مولانا العظيم ذا جبر نبالي ذا انقلاب سوريدي نمري ذا جبر نبالي ذا انقلاب سوريدي نمري د وخت د گزارونو د جواب سړي د نمري د علم دشمنان کو پلارکیږي او کورکیږي خو خدای د قلم او د کتاب سړي د نمري ډیر ګران قدرمند او محترم په دې مجلس کې ناست د تور ورسک سره تعلق لرونکي زموږ د علاقې مشران زما زړه غواړي چې د هر ګوند سره سیاسي تعلق لرونکو مشرانو په نوم نوم سره زه د شکریا ادا کوم چونکه وخت انتهایي مختصر دی دلته پر راتګ باندې